Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Gran dostano, parwana da Quran Kareem tarjuma wa tafsir ki tasta harakali wa stream shwa Rabbi Zul Jalal Khaliq Kainat zamung ustaso hamesha da para dali dal aur dal wael pakhpallo bargah ki qabool manzuru farmai aur Rabbul Alameen Khaliq Kainat munga د دین اسلام او د دین متین د خورولو د پاره او د دین اسلام د خدمت د پاره مونږ له کامل صحت او فرصت خیر عافیت او اسباب د خیر نصیب فرمایو. دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده چې مونږ په تیر درس باندې مونږ د قران کریم فرقان حمید د څلورمې سیپاره د سورته آل عمران 115 نمبر پوری مونگا د قران مجید ترجمه او تفسیر بیان کړو. نن برازو 116 نمبر آیات ترجمه او تفسیر وکړو. رب العالمین د مونږ استاد صلی الله عمل کول توفیق نصیب فرمای. دوستانو د تفسیر او د ترجمه نه وړاندې مونږ به رازو آغاز به د درود پاک نه کوو ځکه چې مبارک ورځ باندې او د جمعې پورس باندې نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف د نیکانو پاکانو خلکو وتیرا او عادت ته رضی درود پاک شریف په پاک دربار کې وړاندې کولو سعادت حاصل او اللهم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة. أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. دوستانو آيات كريمة چكم نينيني 116 نمبر ده سورة آل عمران مونږ به آغاز کو د تلاوت د کولو نه د شرف حاصلولو د پاره آغاز کوم. نو بیا به د هغې نه بعد تفسیر او ترجمې طرف ته راځو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الذین کفروا لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا واولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. صدق الله العظیم و صدق رسوله النبی الکریم الامین. دوستانو همیشه د پاره زموږ د پروګرام طریقه دغه وي چې اول د قران کریم فرقان حمید د آیاتونو مبارکو تفسیر یا شان نزول سه ابتدایی تمهیدی کلمات وړاندې کو او بیا د هغه آیات مبارک سه پیغامات مونږ استاد ته پکې پراته وي او بیا په ترجمه باندې راځو. دوستانو اصل کې مخکې کچرې چا درس کتلی وي او امید لرم زموږ ټول کتونکو الحمدلله د ترجمې درس ډیر په زړه د کومې نه ګوري. تیر ځل مونږه ترجمه کې د یهودیانو او د عیسایانو ذکر د ډیرو درسونو نه را روان دی او دا آیاتونه د یهودیانو عیسایانو په حواله سره بیانېږي هم ځکه چې همدغه یهودیت او عیسایت دواړه آسمانی مذهبونه دي او دغه عیسائیت او یهودیت آسمانی مذهبونو په بنیاد باندې داغې فالوور داغې منون کی زیاتو هغې زمانه کې اور چونکه قرآن کریم نوی نوی نازل شو نو لازمن نورو مذهبونو خو دومره مقابله نه شو کولی خو یهودیت و عیسائیت چونکه د الله پاک طرف نه دوه آسمانی مذهبونه دي هغوی به خامخا مقابله ډیره کوله نو دې وجې نه بیا رب العالمین ځای په ځای باندې د یهودیت و عیسائیت چې کوم باطلې خبرې وي هغه بیان کړي د قرآن او د دین اسلام چې کوم حقانیت و هغه په مختلفو ځایونو کې بیان کړی دی. دوستانو د کافرانو د تیر وخت نه عمده سوچ دی او تقریبا نن سبا هم مادی دنیا ده او د مادی په دنیا کې انسان چې څومره ژوند تیری نو مادیاتو باندې ادبار وي په مادیاتو باندې توجه وي هر څه د مادیاتو او د اسبابو په تحت کې د انسان ژوند تیریږي نو هر څه اسباب ګڼي.
ضروری خبره ده دنیا کې سو ژوند تیرې نو د دنیا اسباب په کار باندې راولي خو د دې خبره کلم دا مقصد نه دی چې دا دنیا اسباب کې لکه څنګه دنیا کې مال او دولت په مشکل وخت کې په کار راځي دارنګه کله نه کله فوج او اولاد په بازینو کې په کار راځي نو دا د دنیا روټین دی د دنیا طریقې کار داسې دی چرته پیسې په کار راځي او چرته د افرادو زور په کار راځي چرته اټم بم باندې انسان مضبوطیږي او چرته افرادی قوت باندې انسان مضبوطیږي دا دنیا اصول دی د دنیا طریقې کار دی خو زبا دا وایم چې لکه څنګه د انسان سوچ داسې جوړ دی د مخکې نه داسې جوړ دی نو رب العالمین خالق کائنات په ننني آیات 116 نمبر آیات کې هر یو انسان له دا پوهه ورکړه چې یاد ساتي یو د دنیا ستونزې دي د دنیا مشکلات دي نو دغه دنیا مشکلات ختمېدو د پاره هټاو کېدو د پاره یا د مال ضرورت یا د افرادو ضرورت دي د اولاد ضرورت وي خو پاتې شو دا دنیاوي کارونه په همدې باندې سمیږي چرته پیسو زور لګي نو پیسو باندې به انسان مشکل ځان لري کی ٹھیک ده جی او یا چرته داسې افرادی قوت ضرورت وي نو دوه درې کسه مقابله شي نو هلته خو پیسو زور نه رسیږي هلته خو د سوکو د څپېړې زور رسیږي او تا سره خپل پنځه شپږ بچي دي دوه درې د نوسي دي درې څلور د تره تربوران دي نو درې څلور کسان له افرادی قوت باندې ماتې ورکولی شي او یا چرته د پیسو ضرورت وي چرته یو کس دی چرته گیر راګیر دی او افراد هلته چلیږي نه نو هلته بیا کوڑه کی چلے گی نوٹ چلے گی پیسے چلے گی نو دا دا انسان چونکہ دا دنیا کے ژوند دا سے تیرے او په مشکلاتو کې دا اولاد او دا مال په کار باندې راضی نو خدای پاک بندگان له دا سوچ جوړول غواړي چې بندگان کو ریات ساتے په دنیا کې خو چې کچرے دا دنیا ستونزې او تکالیف دا بنده طرف نراشی خو په بندگانو کې مال او دولت او اولاد چلی دی شي هغه مشکل در ختمول شي خو رب العالمین بنده له دا ذهن جوړوي چې ګوره که چیرې د ما طرف نه څه سزا راغله د ما طرف نه څه عذاب رالو زما طرف نه څه گرفت رالو نو یاد ساتئ رب العالمین بندگان له دا ذهن او عقیده کلیر کول غواړي چې زما د عذاب او زما د گرفت او زما د سزا ورکولو په آړ کې نه د انسان مال په کار باندې راتلی شي نه د انسان اولاد په کار باندې راتلی شي نه په دنیا کې د چا زوی د خدای پاک گرفت نه خپل پلار چا اوسه پورې نه دی بچ کړی زامنو نه دی بچ کړی او نه د الله پاک چې کم گرفت راشي او الله پاک طرف نه کم عذاب راشي نو بیا مال هم انسان نشي بچ کولی مونږ به ډیر تفصیل باندې نه ځو زه په لنډه په دا خپل ماحول کې به زه یو مثال درکم چې د کرونا وبا یو اظهر من الشمس یو مثال دی د خدای پاک د گرفت د خدای پاک د پنجې او د خدای پاک د بندگانو د رانیولو د عذاب ورکولو یو ساده او یو آسان او عام فهم او ډیر قریب زمانه کې چې اوسم حالات داسې دي نو کله چې داسې اوشول نو تاسو ډیر ولیدل چې د مختلفو ممالکو د وزیران د حکومت چې کوم وزارت کورسې سنبال کړې وي هغه د دې دنیا نه لاړل نو مال ولا څه فایده ورنه کړه او ډیر داسې خلک به د کرونا وبا کې سر خوړلی وي بیمانه خلکو چې څوک کافران دي هغوی به ډیر داسې وي چې اولاد به مو هر څه بي وو جال جلال منصب مال دولت هر څه بي وو خو چې کومه وبا راغله او څوک یې د چا سر یې وخوړو او بیمانه دنیا نه لاړل نو چا بچ کړل د الله د گرفت نه تبارک و تعالی د گرفت نه نه مال څوک بچ کولی شي او نه څوک اولاد بچ کولی شي نه اولاد د الله پاک د قهر او د سپیړې په مخ کې ډال جوړېدی شي نه آړ جوړېدی شي نه مال او دولت آړ جوړېدی شي نو رب العالمین خالق کائنات ګویا بندگان ته دا درس ورکو بندگان ته په دې آیات 116 نمبر کې آیات کې رب العالمین دا فرمان او دا پیغام ورکې چې ګوره د ما گرفت نه څوک بچ کېدی نشي زما د نیوکې نه څوک بچ کېدی نشي زما د سزا او د عذاب نه بچ کېدی نشي او کچر انسان دا سوچي چې چرته به مال ضرورت راځي زه به بچ شم چرته به د اولاد ضرورت راځي زه به بچ شم رب العالمین فرمایي چې د ما د عذاب په مقابله کې نه څوک مال بچ کولی شي او نه څوک جان بچ کولی شي زه به ډیر کرتا زه کله نا کله سوچ وکړم بعضې خبرو باندې
چې ډېر امیر کبیر خلک وي او پس د مرګ نه د هغه مالونه تقسیمیږي او مختلف پروګرامونو نومونه ولا ورکړي دا دا پروګرام دی او دا پروګرام دی فلانکی پروګرام دی او د هغه مال او دولت د هغه په نوم باندې خرچ کیږي لګیا دی روان دی خو لیکن چې ده باندې دغه انسان باندې کله مرګ راتلو کله د خدای پاک طرف نه گرفت په بنده باندې راتلو نو هغه مالونه چې پس د مرګ نه په خلکو کې تقسیمیږي هغه مال د هغه بنده بچ نه کو ځکه چې د خدای پاک چې کومه نیوکه ده د خدای پاک چې کوم گرفت او سزا ده یا د خدای پاک چې کومه فیصله ده د هغې په آړ کې د هغې په مقابل کې نه اولاد په کار راځي او نه د انسان د لښکرونو خاوند وي د فوجونو خاوند وي خو لیکن چې کله د خدای پاک طرف نه څه فیصله وي نه لښکرونه بچ کولی شي او نه چرته مال و دولت بچ کولی شي لکه څنګه تاسو ته معلومه ده نو دوستانو رب العالمین د دې آیات ډیر زیات پرکشش آیات دی ډیر خبرې پکې دي خو چونکې ما د خپلو ساده ساده الفاظو کې د ستاسو د دغې آیات د تفسیر د پوهولو مونږ کوشش وکړو نو دې د وجې نه رب العالمین بندگانو کانسپټ کلیئر کوي د بندگانو ذهن کلیئر کوي چې چرته چرته د مال ضرورت راشي چرته چرته د اولاد په کار باندې راځي نو که خدای پاک څه اراده وکړي نو کم مال باندې انسان نازیږي هغه هم په کار باندې نه راځي چرته څوک په فوج او اولاد باندې نازیږي هغه هم په کار باندې نه راځي نمرود غوندې کسان چې بادشاهانو د فرعون غوندې کسان چې بادشاهانو خپل مالونو فوجونو بچ نه کړل چې کله د الله پاک گرفتو نو دوستانو دا یاد ساتي مونږ او دا یوازې نه چې دا د کافرانو دپاره دا خطاب دی دې کې مونږ دپاره درس دی مونږ دپاره درس دی زه کله ناکله داسې خبرې واورم چرته کینو دوستانو ملګرو سره او د چا په باره کې خبرې شي نو ما بدن باندې ویښته ودرېږي نن ما داسې خبرې څه واورېدې چې دوستانو سره ناست وم نو هغوی داسې خبرې کولې یو کس باره کې چې هغه کومې د فرعونیت خبرې کولې چې فلانکی داسې داسې وایي او د کم جبر او د ظلم او د انانیت خبرې کولې نو هغه د بل کس خبرې نقل کولې چې دا فلانکی کس داسې داسې وایي خو لیکن د هغه خبرو کې دومره وحشت پروت و چې ما په بدن باندې ویښته ودرېدل نو موږ مسلمانانو کې سومره قبر او تکبر او لوی موجوده ده او سومره جبر موجود دی پته نه چې مونږه څه وایو چې مونږه څه یو په ذهن کې په مونږ په کوم دنیا کې روان یو څه کې روان یو او مونږ ته بل کس څنګه ښکاري بل زه به یو خبره به وکړمه جي بیا به ترجمې آیات طرف ته راشو تېره ورځ باندې چې یو کس و خپل ګاډي کې کار مار په وکړو شیشې میشې ورته تورې کې او دارنګه نور څه کار مارې به پکې معمولي ټکه ټوکه کار یې پکې وکړو نو سیزونه خو یې هغه دوکان نه راواغستل خو چې کوم لګوونکی کس وي خو 200-250 روپۍ لګولو مزدوري اخلي نو چې کوم دوکاندار و هغه سره خو بې خامخا څه لین دین بې او دغې مالداره کس راغلی په پراډو وي ایډ ګاډي کې و 2.5-3 کروڑ روپۍ قیمت یې دی او چې کله یې سیزونه میزونه ولګول نو هغه کس ورته چې مالا مزدوري راکړ نو بس دیکه یو لورکړه او ګاډی تیز ته روان کړو نو په دغې وی ایډ ګاډي چې په 3 کروڑ روپو ګاډي کې انسان ناست وي شاته پسې ګنمینان ناست وي او 200 روپو چې شیشې درله تورې کړې خدمت یې درله وکړو 200 په ځای باندې 300 روپۍ ورکړه چې دا 200 ستا مزدوري شوه دا 300 روپۍ د ما طرف نه سر صدقه شوه داسې کول پکار دي خو لیکن زمونږ چې کوم سوچ او کوم فکر جوړ دی او د کوم امیر او کبیر مالدار خلکو چې کوم سوچ جوړ دی د دیندار طبقې په حواله سره یا د غریب طبقې په حواله سره چې د کمې د زمانې چې کوم فرعونیان دي د هغوی چې کوم سوچ او فکر جوړ دی حقیقت دا دی رب العالمین د دغې خلکو دپاره سورت آل عمران آیت نمبر 16 کې رب العالمین ارشاد فرمایي چې ګوره کم مال باندې نازیږي که ما راونیوې نو بیا به دا مال به د نشي خلاصولې او کچرې ما راونیوې نو بیا به دغه اولاد تا نشي خلاصولی دې د وجې نه انسان جوړ د خاورې نه دی او ځکه هر کله قرآن کریم کې انسان باره کې چې کله خبره راشي نو انسان ته رب العالمین فرمایي چې بس صرف دې سیز باندې سوچ وکړه چې ته د کم سیز نه جوړې کم سیز نه پیدا یې ستا وجود د تخلیقي چې کوم وجود دی
دستا چې کوم دنیا ته وجود راغلی دی او ته کله پیدا کېدی نو ته د څه شي نه پیدا شوې کوم څیز سره میلاو شول هغه څیز سره میلاو شو د ښځې د خاوند چې کوم څیز باندې د بدن نه په وتو باندې انسان باندې غسل فرض کیږي انسان باندې لامبل فرض کیږي رب العالمین قرآن کریم کې هم دې طرف ته اشاره کړې چې بنده ته خو لږ سوچو که ته د څه نه پیدا یې ته کمې خبرې کې دا انداز دستا کم یو دی ژوند تیرې دو طریقې کار دستا څنګه دی تا د انکار چې کوم بام دی هغه په کم بام باندې ولاړې د انا چې کوم مینار تا جوړ کړی د انا کوم مینار دی چې څوک ورته رسېدی نه شي ته کمو کمو خبرو کې روانې د ستا سوچ او د فکر چې کومې فیصلې دي هغه په کم طرف باندې روانې دي نو آیا ته سوچ نه کوې چې بنده ته پیدا د څه نه یې نو که چېرې یو انسان خپل اصل ته وګوري خپل اصلیت ته وګوري زه د څه نه پیدا یم شاید چې انسان او اسې بے ادبی د معاف وي اور زه یو جمله وایم صرف د نصیحت په طور باندې انسان چې کله قضای حاجت کوي او دی کله واشروم ته لاړ شي نو واشروم نه بعد انسان راوزی نو انسان د خپل اوقات انسان ته په واشروم کې پته لګي چې زما څه اوقات دي دا د قرآن کریم او د احادیث مبارکه او هغه پیغام به تاسو ته وړاندې کړو نو هغه انسان چې د هغه اوقات په واشروم کې پته لګي هغه انسان چې د هغه اوقاتو پته لګي چې د څه نه پیدا دی مم منی یمنا قرآن کریم فرمایي چې د منی نه پیدا دی نو بیا انسان له څه لکه څه کول پکار دی انسان له څه سوچ پکار دی آیا دا سوچ پکار دی چې هغه به داسې غربا او دیندار خلکو ته سپک ګوري دین ته به سپک ګوري او د خپلې زمانې د خپل وخت چې کوم ماس خپل خپلوانو رشته دارانو ډېر امیر کبیرو زه مدرسې له رالم او نو هغه یو کس ما خبره نن به کیږي تقریبا 21 سال خواوشا 1999 خبره زه تاسو ته کوم چې وخت زه یو هغه پښتو بجلیګر ملا ورته چڼې وایي کوم وخت زه چڼې وم ماشوم طالب وم نو ما ته به دا خبره کوله بعضې کسانو چې کوم زمونږ مالداره کسانو زمونږ فیملی کې څوک داسې نه وو د الله پاک احسانو نو ما ته به دا وایي چې ته غټ شې نو ته به بیا ګیره هم پرېږدې ستا به مخ باندې به بیا ګیره یي نو ستا به مخ باندې خو دا ګیره چې دا به څنګه تا سره ښکاري خو زه بعضې کسانو زه سبق وایم مدرسه کې خو چې ګیره پرې نږدې دا هغه سوچ او د فکر والا کسان رب العالمین خالق کائنات دغه داس انسانانو ټولو انسانانو ته 116 نمبر آیات کې رب العالمین ارشاد فرمای او دا ارشاد پاک تاسو په خپل باندې واوري رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمای ان الذين كفروا بشکا کسان چې چا کفر کړی دی لن تغنی عنهم اموالهم نو بچ بنکی دوی او یا به لری نکی د دوی نه اموالهم مالونه د دوی د دوی مالونه به لری نه کی د دوی نه ولا اولادهم او نه به د دوی اولاد د دوی نه لری کی څه شی من الله شیئا چې کم یو سیز د الله طرف نه دی که چېرې کم یو سیز د الله طرف نه راشي که هغه هر یو سیز وي خو چې من جانب الله وي الله فرمایي چې نه د دغه مور او د پلار نه اولاد دا سیز لری کولی شي چې الله پاک طرف نه څه فیصله وشي او نه مال د انسان دا سیز لري کولی شي نو کافر او بیا مسلمان کې چې کوم مالدار خلق دي هغه د په دې باندې نازګی چې سب مال او دولت ته سناز ادا ده لا فرمایي چې په دې باندې نه نازګی ځکه چې الله پاک رانیول کوي او نیوکه کوي بیا سو خلاص دی نشي و اولائک اصحاب النار او دا هغه خلق دي و اولائک اصحاب النار او دا دوزخیان دي ساده معنا دا دوزخیان خلق دي هم فیها خالدون او دا دوزخیان چې دی دا کافران دا به همیشه همیشه د پاره په دوزخ کې وي رب العالمین د موږ تاسو د تکبر نه د لوی نه او د حق نه د سترګو پټولو نه او د دیندار طبقه او د غریب طبقه د سپک نظر نه او د پیغور نه موږ په امن او امان کې وساتي دوستانو مخکې یو مثال ذکر کیږي مثال چې د داسې خلکو دغه دنیا باندې چې کوم نازیږي دغه دنیا حیثیت او حقیقت رب العالمین مخکې آیات کې په یو مثال باندې فرمایي ډیر پور کشش دی چېرته ځای ما د مې طرف ته ځو بیا واپس راځو.
دوستان یو ځل بیا خبرونه د قران کریم ترجمه او تفسیر کی تاسو ته هر کله استریم شو دوستان نو څنګه تاسو ته پته چې د یو آیات تفسیر بیان کو سپ ساده ساده الفاظو کې د پوهه د پاره الله پاک د موږ له عمل کو توفیق نصیب فرمایو ما د دمه په اخر کې دا خبره عرض کچې مخ کې د دنیا حقیقت الله پاک په یو مثال سره بیان فرمایي خو هغه دنیا حقیقت سپ دی ډول باندې چې کافرانو به د اسلام په خلاف باندې پیسې چلولې د اسلام په خلاف باندې پیسې به چلول دنیا پیسې به ورکولې د هغې سوچ او فکر داو چې څه غریبانان خلک به داسې وي چې هغه به پیسو په ذریعه باندې دین اسلام نه واوړي څه داسې غریبانان مسلمانان نوي نوي مسلمانان چې هغه به دین اسلام واپس پرېږدي څه داسې مسلمانان به وو چې کاوو به کافران خو اسلام طرف ته به رغبت چې مسلمانان شي نو هغوی به پیسې خرچ کړي چې دین اسلام قبول نه کړي هغې نه به متاثره وو خو لیکن هغوی به واپس په مال او دولت په زور باندې به دوی را واپس کول نو الله پاک ارشاد فرمایي چې هغه کسان چې څوک په دغې دنیا کې د دین اسلام په خلاف باندې کمې پیسې خرچ کوي نو الله پاک د هغې مثال ذکر کوي چې د هغې مثال داسې دی لکه یو باغ دی او هغې کې یو فصل دی یو کلی دی هغې کې باغ دی هغې کې یو فصل دی او ښه مزیدار فصل دی او په دغې فصل باندې داسې یخ هوا راشي چې سوځیدونکې هوایي تاسو یو آسان مثال باندې پویولی شم چې کله د یخنۍ موسم راشي نو د یخنۍ د وجې نه دا ټول بوټي وسوځېږي ټول خړ شي ټول پاڼې وچې شي راپریوځي نو الله پاک فرمایي چې دوی د مالو د دولت مثال داسې لکه یو فصل دی او په هغې فصل کې یو تیزه یخه هوا راشي او هغه ټول یخې هوا د وجې نه ټول وسوځېږي او ټول هر څه هلاک او تباه او برباد شي نو هغې نه بعد دوی له په څه باندې په لاس باندې ورځي نو رب العالمین فرمایي چې د دین اسلام په خلاف باندې د مال عمدغه مثال دی د کافرانو دپاره چې دا مال به وسوځېږي څه به وشي دوی تباه شول کافرانو مال هلاک شو د کافرانو مال تباه او برباد شول د اسلام جنډه څوک ټیټولی نه شي او نه د مسلمانانو چې کوم ایماني جذبه ده دا په زړونو کې چېرته سړېدای شي ها داسې کېدای شي چې زه به د تیر اٹھارہ سو بز تاسو یو مثال درکم چې په مرزا قادیانی غلام مرزا قادیانی د کافرانو نه پیسې واغستې او هغه یو هغې یو ځان له تاریخ دی خو هسې مثال په بنیاد عرض کوم چې په هر دور کې د اسلام په خلاف باندې پیسې خرچ کیږي او دا مختلف قسمه د اسلام په نوم باندې بیا تنظیمونه جوړ شي او بیا هغې ذریعه باندې د اسلام ته ظاهره باندې داسې نقصان ورسیږي کنی اسلام ته څوک نقصان رسولی نه شي نو میرزا قادیانی پیسې واغستې هغه یو ډاګي و ډاګي نه بعد هغه ته چې کم مقام میلاو شو هغه د نبوت دعوه وکړه هغه پسې خلک راغلل اوس هم قادیانیان چې دی موجود دي خدا نه خواسته العیاذ بالله ثم العیاذ بالله تصور هم انسان نه شي کولی که یو څوک قادیانی کیږي نو هغه ته پوره مراعات میلاویږي د امریکا ویزا ورته میلاویږي انګلینډ ویزا ورته میلاویږي بچی بار ملک له خلکو بوزي زمونږ بچی ترسیږي بار ملک د پاره کار روزګار د پاره نشي تللی خو که چېرې څوک قادیانی شي پلار له آفر ورکی بچی به درله بار ولیږو آرام آرام سر په دغې طریقو باندې د هغه پیسې دي چې خرچ کیږي د اسلام په خلاف باندې په هر دور کې دا یاد ساتئ په هر دور کې د اسلام په خلاف باندې یو دیندار طبقه جوړه کړی شي د اسلام په خلاف باندې دا اخکیږي تاسو وګورئ زه به چې کوم یو د دین اسلام د سربلندۍ دپاره کوم مجاهدین دي او جهاد کوي په افغانستان کې کشمیر کې فلسطین کې برما کې چچنیا کې د اسلام خلاف د سربلندۍ دپاره کوم مجاهدین جنګیږي هغه خو بالکل ټیک دی خو که چېرې مونږ د 2000 نه واخلو تر 2014 پورې چې کوم یو لهر پاکستان کې تیر شو او د طالب په نوم باندې څومره شهادتونه وشول څومره پاکستان د نقصان سره مخامخ شو څومره لوی لوی هستیانې چې په هغې کې په 2007 کې چې زه د دوره حدیث طالب په هغې کې زما درې استادان شهیدان شول دارنګې څومره په هغه د طالب په نوم باندې او غټه ګیره او غټ ویښته
او د جهاد په نوم باندې څومره اسلام ته نقصان رسېدو چې بیا به کله به چېرته مردار هم شول نو بیا به وکتلی شول چې بیا به هغه به ناسونه ته به و د انډیا یو سازش به و په هغې کې به موجود دی. هغه یو ځان له خبره په سیاسي نقطې نظر زه عرض نه کوم، خو د قرآن کریم چې کوم عملي تفسیر موږ تاسو ته په معاشره کې په نظر باندې په نږدو ورځو کې راتلی شي هغه دا چې د اسلام په خلاف باندې په هر زمانه کې پیسې چلیدلی دي، په هر زمانه کې د دین اسلام د پیروکار لا زوال ورکولو، نقصان ورکولو، د مسلمان اړولو د پاره مختلف قسمه حربې استعمال شوی دي. په هغې حربو کې یو حرب دا ده چې اسلام په خلاف استعمال د هغه ده چې مسلمانان په پیسو په بنیاد باندې گمراه کړی شوي دي. او لکه موږ وګورو داسې چې د این جی اوز چې که ابتدا کې ډیر وخت شو چې راوتلي وو په هغې کې بعضې داسې سیزونه وو چې علما کرامو په این جی اوز کې په کار باندې فتوا ورکړه چې دا ناروا دي. هغه هم یو ځان له طریقې کار وو چې کافران آرام آرام سره په مال او دولت او دلته روډ پوخ کړی و، هلته ټرانسفارمر لګولی وغیره، په دې طریقې باندې موږ کې را دننه شول. او بیا څه داسې هم وو چې هغه خدمت خلق د پارو بالکل درست و، هغې په بیک باندې څه یو نظریه نه وه، د هغې په شا باندې څه یو میشن نه و. داسې کارونه هم شوي این جی اوز کې، خو څه داسې هم شوي دي چې هغه پیسې د دې دپاره خرچوي دي چې زموږ استاسو د مسلمانانو کې بهایی راولي، فحاشي راولي، او دارنګې زموږ ضمیرونه واخلي، زموږ سوچونه فکرونو اندازې ورته ولګي. یعنی هغه پیسې په خرچ کېدل مخکې و، شاته یو میشن موجود و، یو تنظیم، یو سوچ، یو فکر موجود و. دا قرآن کریم مخکې نه موږ آګاه کړي یو چې دا کافرانو قرآن موږ دپاره یو واضح مثال د ثبوت دی چې د اسلام او د مسلمانو په بګړاوېدو کې زموږ استاسو پوره موږ مدد کولی شي، مالی جانی مدد. او په هغې کې بیا موږ د اسلام چې کوم طرز طریقې اتوار دي بیا په دې باندې بګړاولی شي. او زه به دا وایم چې کوم مشهورې فرقې چې نن سبا دور کې موجودی مسلمانانو والا، په هغې کې داسې کسانی چې هغه واغیستلی شي، پیسو باندې واغیستلی شي، او بیا په یو بل باندې د کفر او د شرک فتوی د دې دپاره چې دا سیز اور ولګي او فسادات پیدا شي، لنجې پیدا شي، د کفر او د شرک او د بدعت فتوی پیدا شي، علما په خپل منځ کې خکرونه سړ اړم کې ګریوانونه سره ونیسي، یو لوډ سپیکر باندې یو کفر فتوا او بل لوډ سپیکر نه د شرک آواز، او دارنګې په معاشره کې افراتفری پیلاو شي، عوام بیا په دې باندې نه پوهیږو چې ده پسې لاړ شو که ده پسې لاړ شو. هغه هم قرآن ته ناست تفسیر وایي، دا بل هم قرآن ته ناست تفسیر وایي. څه ناڅه دې طریقې باندې زمونږ بعضې کسان چې دي خرڅ شي، او هغه د علم په نوم باندې او د مدرسې او د جومات په نوم باندې بیا ډېر فسادات خواره کړي. یاد ساتي چې قرآن کریم که موږ ته تاریخ بیان کړی، کوم بنیاد موږ ته بیان کړی، د هغې نه خبرېدل پکار دي. رب العالمین د موږ ستاسو سا اغستل، زموږ ژوند، زموږ مرگ، زموږ ورځ، زموږ شپه، زموږ ناسته، زموږ ولاړه، زموږ روانې دل، الله پاک د خپل رضا باعث وګرځولی کی. او رب العالمین د موږ د دنیا د دغې کامیابېدو، د دنیا د مشن دپاره الله پاک د موږ آخرت نه تباه کوي، او الله پاک د موږ آخرت صحیح و سلامت کی، او د دین چې څنګه رڼا ده الله پاک د موږ عمغه رڼا نصیب فرمایي. دوستانو په دې آیت کریمه کې د دغه کافرانو عمدغه رخ او دغه مخ بیانېږي چې کافرانو یهودیانو به هغې زمانه کې، نبی پاک په زمانه کې به پیسې چلولې او مسلمانان به گمراه کول، او مسلمانو ته به مختلف قسمه شکوک و شبهات پیدا کول، چې هغه یو نوره ځان له تفصیل موضوع هم کېدای شي. نو ذکر رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي چې دغې خلکو د پیسو چې د اسلام په خلاف پیسې خرچ کړي، د دې څه مثال دی. رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، مثل ما ينفقون، مثال ما د هغه مال او دولت، ينفقونه چې د یهودیان او عیسایانو کافران خرچ کوي، فی هذه الحیات الدنیا، په دغه دنیاوی ژوند کې چې کوم مالونه خرچ کوي د اسلام په خلاف باندې. الله به فرمایي کمثل، د دغه مال چې د اسلام په خلاف باندې کافر خرچ کوي، د دې مثال ریح په شان د هغې هوا دی، فیها چې په هغې کې سرون
سر مانا یخ باد یخ هوا او گلے پا مانا باندیم کی چی پا دغی هوا کے سر گلے وی گلے چی کلا پا یو فصل بانے گلے راو اری گی اخا ٹول خراب شی کنا چی کم فصل نا گلے وی بس ٹول تباہ و برباد چی نو سر پا مانا دا گلے سرم کولی چی پا مانا دا یخ والی سرم یعنی یخا او دا ممکنی چی دا هوا زکا یخ شی چی پا غی کی گلے موجود وی نو دا یخا دا هوا او دا گلے دا هوا چی دا گلے نا ڈکا دا دا اورسیگی اصابت اورسیگی حرث قوم دا فصل د یو قوم تا یو قوم یو علاقه زان د پاره پټه کړلې وی او هغه ته یخ هوا او پاغي کې غلې اورسیگی دا غلې دا ټول فصل اوهي نو او څنګه قوم تا اورسیگی ظلمو انفسهم چې دوی په ځان باندې ظلم کړي نو کفر کړي شرک کړي دی داسې قوم فصل تا یخ هوا او غلې اورسی او غلې دا فصل اوهي الله به فرمایي فاهلکته نو دا یخ هوا دغه ټول چې کوم فصل دی دا تباہ کی هلاکی کی نو د دې د دنیا کې دا پیسې چلول د اسلام په خلاف د دغه فصل په مثال باندې چې دا فصل به تباہ او برباد شي او په دنیا کې به دوی ته سم ملاو شي صرف نقصان د مال بورته ملاو شي بل بورته سم ملاو شي بل سم نه پاتې شو که مسلمان ته څه تکلیف ملاو شي مسلمان په نعمت باندې شکر وباسي مې عبادت دی او که به مشکل باندې صبر وکړي هم عبادت دی نو مسلمان خو څه نقصان ملاو نه شو مسلمان ته چې خیر وي شکر دی چې نقصان وي صبر دی او د صبر او د شکر دواړه عبادت دی الله پاک به آخرت کې ولا اجر ورکړي نو لہذا رب العالمین د کافرانو دغه مذمت بیانوي او الله به فرمایي چې مونږ دوی سره څه ظلم نشته او نه ورسره مونږ زیاتې کړی بلکې دا کافران د ځان سره زیاتې کوي ځان سره ظلم کوي او حقیقت هم داسې ده دوستانو چې دا ګناه دا انسان ځان سره ظلم کوي دا الله به انسان څه کم کی د خدای پاک په خدایه کې به څه کمی راشي که انسان ګناهونه وکړي نو انسان چې کله ګناه کوي انسان د ځان سره ظلم کوي بل چا سره نه کوي وما ظلمهم الله او الله ظلم نه دی کړی په دوی باندې ولکن انفسهم یظلمون بلکې دوی په خپلو ځانونو باندې ظلم کوي الله پاک چا باندې ظلم نه کوي بلکې انسان د ځان سره ظلم کوي دوستانو مخکې آیات 118 نمبر آیات کې خدای پاک یو ډېر بنیادی قانون ذکر کوي او زبداسي وایم چې الله کلام دومره پرکشش دی چې کلم زه یو آیات تفسیر وایم یا ګورم نو ډېرې داسې خبرې چې په یو آیات باندې ګنټې ګنټې خبرې وشي مونږ بس تفسیر وي خو چې کم کتابونو لیکلې او کم ذهن کې انسان راځي خو بہرحال چې کم دا اوس کم آیات ته په دې کې دنیا خبرې موجود دي خو زه به په ساده ساده او په لنډو لنډو الفاظو باندې وایم کوشش به دا کوو چې مخکې نور آیاتونه هم د دې پروګرام حصه جوړ کړو دوستانو مخکې آیات کې خدای پاک یو مسلمانانو لپاره یو قانون ذکر کړی او زه به دا وایم چې په دې قانون باندې مونږه 80% عمل نشته ځکه مونږ مسلمانان نن سبا خوار او زار هم یو او هغه دا چې رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي چې اے مؤمنانو اے د ما بندگانو اے د نبی پاک مبارک امتیانو کافران عیسایان یهودیانو سره د زړه دوستانه مه کوئ زړه دوستانه ورسره نه دي کول پکار او دا آیات الله پاک کم وخت کې فرمایلو دوستانو دا په هغه وخت کې چې کله مسلمانان اوسېدل مدینه منوره کې او په چم گاونډ کې به ورسره یهودیان هم اوسېدل نو خامخا چې څوک د سره کور کلی وطن کوي اگر چې د بل مذهب والا وي خو خامخا انسان د هغې سره ناسته پاستا روټۍ خوړل ګپې شپې لګول بیټک کول وغیرہ وغیرہ دا خو به انسان معاشره د داسې ده جوړ داسې جوړي نو لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اصحاب کرامو د یهودیانو سره څه ناسته وه سب داسې خبرې به د مسلمانانو خولې نه دغې یهودیانو د مکر او د فریب نه ډک خلکو به مسلمانو نه داسې خبرې وویستې چې مسلمانو په مخکې مستقبل کې کم مشن موجود و نو بیا به دغې یهودیانو دا خبرې اوټ کړې دا رازونه به اوټ کړل او هغې نه بعد به بیا مسلمان ته لږ ډېر روکاوټونه میلا شول نو رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایلو چې تاسو د دغه یهودیانو سره پټ یارانې او پټ دوستانه ورسره مه کوئ نو رب العالمین په دې آیات کې د قیامت ورځې پورې دا حکم دی چې یهودیانو عیسایانو سره تعلقات ساتل جایز دي
معاملات لین دین ور سره کول جایز دی خو دوستانه او د زړه چې کوم معاملات دی دا ور سره بالکل حرام دی زړه تعلق ساتل دوستانه ساتل هغه مړه ژوند دی کول په داسې طریقې باندې چې دستا دین متاثر کیږي دستا ایمان متاثر کیږي دستا اعمال متاثر کیږي رب العالمین د داسې دوستانه د کافر د یهود او نصارو سره د داسې دوستانه نه منع فرمایلی دا او تاسو وګورئ د مونږ د بچو زور اومده د چې مونږ مغربي ممالک ته لاړ شو بیا هلته څه کیږي هلته چې څه کیږي د هغې یو مثال در کوم دمې نه بعد دمې طرف ته ځو هغې نه بعد واپس راځو چرته مزه دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ زمونږ د آیات تفسیر سپدې طریقه شروع کړي او چې آیت نمبر 118 کې رب العالمین فرمایي چې کافر سره دوستانه مکوي او ما مثال د تیر هفته یو مثال تاسو ته وړاندې کوم په علاقه باندې یو صاحب وفات شو مړ شو هغه بچی چې دا مالدار او یو زوی چې دا انگلینڈ کې و اور لندن کیو نو هغه چې اسی نارملی کلی لا چکر راواله نو پلار په مینس کې وفات شو بیا چې کله پلار مړ شو نو هغه چې کله جنازه وا جنازه باندې ټول ولاړو دا زو چې کم په انگلینڈ کې و دله جنازه مونز نه وستا شاته ولاړو جنازي مونز یو نک او هغه دا تصور کوش دلته دا څه کوي لکه امام ته به قتل دا شاته کسان ته قتل بیا وروسته دعا کېدا صدقات کېدل دې ته حیران چې دا څه کوي دا خلک بیا چې خلک دا درې ورځې خلکو له یو بل له دعا له ورځي ناسته کوي دعاګانې کوي مړي ته هغې کې چې بیا به اول خو به ونه چې ناسته به کولم نو اندازه به لګول چې دا خلک څه کوي چې خدای وی بخې او بس خدای دا اجرونه در کړي دا کوم زموږ رسومات دي زه دا عرض کوم چې دا زمونږ چې کومه دوستانه د کافر سره مونږ په زندګۍ باندې دا اثر پرې باسي دغه پلار چې و ده به څومره دعاګانې کړي وي چې ما زوی لاړ شي انگلینډ ته هلته پیسې وګټي هلته بیا ماله پیسې رالیږي څومره قرضې به ولا کړې وي د زوی دپاره څومره څه وي محنتونه کوششونه او چې بیا هلته لاړ شي نو بیا په دې حیثیت باندې مونږ زندګي بدله شي چې بیا د پلار په جنازه کې دومره نشو درېدی چې مونږ جنازې مونځ وکړو جنازه ستا وایي جنازې کې سو تکبیر مونږ په جنازه چې د پلار په جنازه څوک نشو درېدی دغه پلار چې کوم لیږلی او دا زوی نو د ده څه دپاره لیږلی نو غرض مدا قرآن کریم زمونږ دوستانو قرآن زمونږ مزاج مطابق دی انسان د مزاج نه د مسلمان مزاج نه خبر دی نو مونږ سره رب العالمین مونږ ته حکم دا کوي تاسو سره داسې دوستانه داسې ملګرتیا ور سره مه کوئ چې بیا ستاسو دین مغلوب شي د ستاسو ایمان مغلوب شي او بیا د پلار په جنازه کې په صفونو کې شاته ولاړې صرف ګوري چې دا سو تکبیره وایي او د تکبیر بیا څه ته وایي رب العالمین ځکه دا صحابه کرامو په دور کې صحابه کرامو تو فرمایل چې کم په چم گاونډ کې او په گاونډیانو کې کم یهودیان دي او تاسو سره ناسته کوي او بیا تاسو د خلینه خبرې وباسي نو داسې پټې دوستانه وسره مساتې نو بیا تیر په تیر باندې نن سبا سوشل میډیا دا فیسبوک دی ټویټر دی واتساپ دی دارنګ نور سوشل میډیا چې کوم ذرایع دي دې په ذریعه باندې همانه یو کس پښتنه کولی جی په فلانکي ملک کې غالبا چې برازیل او یا داسې څه بل ملک په التا هغه الک موسیدو بیا التا لاړو بیا وروسته ما ته ویل چې یاره دلته یو جینۍ ده او هغې سره زه مسلمانو مه او بیا هلته مور او پلار هله کلي کې کلي نومې نه اخلم کسانې ونه پیژني نو کلی کې ماله مور او پلار جینیم کتلې ده دلته یو جینۍ ده زه دا کول غواړم دا ما سره مسلمانېږي هم او زه څه چلو کوم دلته واده وکړم کلته واده وکړم غالبا چې برازیلو نو ما ورته یو ساده پښتنه خبره وکړه ما ورته وایم دا چې کله مسلمانان ختمی شي د ستا دپاره او مسلمانان ستا د کور و کلي کې بالکل یو مسلمان جینکۍ نه ملاویږي نو بیا دا مسلمانه کا او بیا دې سره نکاح وکړه خو که چېرې دا تور سرې مسلمانان د تر لورانې د ترور لورانې د ماما لورانې د همدغې د کسانو دپاره ناست وي نو بیا د هغې د مسلمان کېدو
او داغی اسلام بسوی داغی ایمان بسوی ها کای مسلمانی کی نوول دا اسلام صرف نکاح دا پارا دا چتا چا سر نکاح تڑی مسلمانی کی بو او کچری نکاح نہ تڑی نہ مسلمانی کی دا سنگ اسلام دے دا خودی تا خود اسلام نو اسلام خودی تو تب اسلام دا دے حیثیت نہ قبل چدا اسلام پہ حق باندے دے اسلام بد دے حیثیت نہ قبل چدا اسلام بارک عمان اللہ پاک پختنہ کی تا اسلام ولے نے قبول کرے نو کچرے صرف نکاح دا پارا مسلمان دل شی نو کی دے شی بیا سبال لغن لغٹ آفر راشی بیا دا پیسو مال دولت تا پارا واپس کافر کی دے ہمشی کہ اسلام قبل نو بیا بنگا پدی کے راگیر چر جی مسلمانی گیرا سرا نو جی مسلمانی گیا اسد مسلمان شی اسد مسلمان شی او کنا صرف استاب دا نکاح دا پارا مسلمانی گی نو کہ دیش نکاح نہ ختم شی یا بل سو کر توفر ہوگی کافر کے دے ہم شی ندی دا وجنا رب العالمین منتا حکم فرمائی چې تاسو کافران سره دوستانه مکہ وے زړه دوستانه سره مکہ وے ضروری خبر تب دا اس کلم دا انسان د نو وای چې نه نه زخه کلک مسلمان یم ایماندار یم ما مضبوطی مان دے او زو پینزو وخت مونږ کوم زو خدا کوم زو خدا کوم دا ټوله خبره په خپل زبان درست خو لیکن چې کم قران مونږ ته قانون بیان فرمایي یو کستې او سیګرټ دو درې دوستانی سیګرټس کی مور پلار ته وي چې بچې ګور د سیګرټ یانو سره مکه نه تور ته وای چې نه نه به مور ز اس کلام ز په سیګرټ باندې سکوما چې مالې په خله کې ادن نه کیم ز په سیګرټ اونس کما او ډیر زیات بڑای بیان کې کمالات بیان کې خدا خبره غلط ده دا یو ورځ به متاثر کیږي به ضرور ورته جی ما یو خو زمو یو لوګي به زمو هم یو لوګي او دو لوګي یو سیګرټ دو سیګرټ او بیا جب تاغه سیګرټ او ډبې چې انسان والا راشي نو دا د انسان د فطرت سره تړلې شوی خبره ده چې کوم سیس کې ناشته پاسته ډیره زیاته وي ته به ضرور دا غنه متاثر کیږي یو انسان به هغه دوه درې کسانو به ستړي وي خوب به وله ورځي یو کس بیا اوس به د خوب نه راوچتي خو هغوی چې په ارګمو باندې شي او خوله واضح د خوب والا ستومانیه او باسی اگر چې تب اوس د خوب نه راوچتي خو دا ماحول داسې متاثر کن دی چې هغه څنګه خوله واضح دل شروع کی ستا به سره خود به خود راځي کتابونه لیکي چې د دین هم دا پته لګي چې دا انسان د مجلس نه ضرور متاثر کیږي د بل د ناس نه ضرور متاثر کیږي نو دې وجه نه قرآن کریم ته بنیاد دا اوښودلو چې خپل بچی خپل او خپل اهل او عیال دا د کافرانو دوستانه نه محفوظ وساتي بچ وساتي ذکر رب العالمین اصحاب کرامو ته چې رب العالمین او فرمایل اصحاب کرامو ته نو بیا ما ته د کم ځای نه رالو چې ما ورته به وایو چې یاره مونږ ایماندار یو مونږ نشي خرابولی نه دا خبره غلط ده چې مونږ نشي خرابولی تا به خرابوي قرآن چې کله منع فرمایلې ده نو دا به تا ضرور خرابوي نو دې وجه نه خبرې ترې زیاتې خو چې کومو د ما کتونکو کې د چا زوی بار وي د چا بچی بهر وي کار روزگار د پاره هغوی ته دا زما پیغام ورکوي چې کار روزگار هر څه په خپل ځای باندې خو قلبي دوستانه نن سو سره چیس کلی سوا سره روټیس کل خوړلې بل ورځ سو سره چکر باندې تلې داسې زونه انسان د ایمان د زوال د پاره داسې نقصان ده ګرځي لکه څنګه د پلار په جنازه کې خپل بچي نشو ودرې دی دا د ایمان د زوال علامت وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاوندانو لا تتخذوا بطانه تاسو پټه دوستانه مکوئ من دونکم د خپل مینس کې د خپل ځانون نه د مؤمنانو نه علاوه الله به فرمایي چې د مؤمنانو نه علاوه په خپل مینس کې د دوستانې نه علاوه د بل چا سره دوستانه مکوئ د خپل مسلمان نه علاوه د بل چا سره دوستانه مکوئ لا یألونکم خبالا دا چې کوم خلق دی دا اس کلم دستاسو په بربادی کې دستاسو په نقصان کې اس کلم کمې نه کوي لا یألونکم نو دوی هیڅ کلم کمې نه کوي دا کافران چې کله سره تاسو دوستانه وکړي خباله په نقصان او په تباهی کې او په بربادی کې نو الله په فرمایي چې کچر تاسو سره پټه دوستانه کوي په دې باندې تاسو یاد ساتئ چې کافر د مسلمان له نقصان ورکولو کې ذره برابر هم کمی نه کوي خامخا له نقصان ورکوي چې چرته د ګوتې زیوی د نقصان سوک دنه نه کوي چرته سوکی مکمل انسان د نقصان د پار لاس دنه نه کوي د دې وجه نه رب العالمین ارشاد فرمایي د کافر په دوستانه باندې کلم ادبار مکوي دا به انسان ته ضرور
نقصان ورکی ودو او الله پاک ارشاد فرمای چې دا کم کافران دی تاسو سره خنداګانی کوي ناستا پاستا کوي الله پاک فرمای دوی پزړونو کې سیز تاسو لپاره الله پاک فرمای ودو دا کافران خوخی ما عنتم کم یو سیز چې یعنی دا کافران په تاسو باندې تاسو کم یو سیز په مشکت کې چې کم سیز تاسو په تکلیف کې چې دا سیز خوخی چې تاسو په تکلیف کې واچي نو ځکه الله فرمای ودو ما عنتم کم سیز چې تاسو ته نقصان رسی کم سیز چې تاسو ته تکلیف رسی کم سیز چې تاسو ته مشکل رسی دغه سیز سره دوی محبت وي چې کله مسلمان په تکلیف کې وي قد په تحقیق سره بدت البغضاء د دشمنی بغض عداوت ښکاره شوی دی من افواهم د دوی د خلونه د دوی د خلونه داسې خبرې راوتلې دي او ټول نه غټه خبره سره راوتلې ده چې اسلام نه مني کفر تسلیمی مسلمان نه تسلیمی قرآن نه تسلیمی شرک تسلیمی دارنګ دین اسلام نه تسلیمی دارنګ نور مذهبونه تسلیمی نو رب العالمین فرمایي چې د دوی د خلونه دا خبره ښکاره شوې دي چې دا د مسلمان ښکاره دشمن دی نو بیا ولې وما تخفی صدورهم او سچی پټی د زړونه د دوی او سینو د دوی اکبر دا ډیرو دی الله پاک فرمایي یعنی دا کم سیزونه چې دوی ښکاره کوي دم نقصانی دي خو د دین نه غټ سیزونه چې کم د ستاسو لپاره نقصانی دي هغه په زړونو کې پراته وي سچ په زړونو کې پراته دي هغه ډیر نقصانی دي په نسبت هغه سره چې کم نقصانی سیزونه په خوله باندې ښکاره شوي دي الله به فرمایي قد په تحقیق سره بینا لکم الآیات بیان کړي ستاسو لپاره مونږه آیاتونه ان کنتم تعقلون کچر تاسو یقین ساتي او تاسو تاسو عقل ساتي او عقل لري مخکې آیات مبارک کې هم مزید رب العالمین وضاحت فرمایي چې دا کافرانو سره دوستانه ځکه مه کوئ ها انتم ها اولائے دا خو هغه کسان دي تحبونهم چې تاسو سره مینه کوئ او چې کلیوالم دي او دارنګ چم گاون کې اوسیږي الله فرمایي ولا یحبونکم د تاسو سره محبت نه ساتي وتؤمنون بالکتاب کله او تاسو یقین ساتئ په کتابونو باندې کلی په ټولو یعنی تاسو ټولو آسمانونو کتابونو باندې ایمان ساتئ خو بعض منافقان داسې دي لکه څنګه روایتو کې راځي چې دا آیاتونه منافقانو په حق لبانې نازلېدل ممکن دي و اذا لقوکم او دا کله چې دا منافقان د ستاسو سره ملاو شي قالو آمنا دوی چغې وهي چې مونږ ایمان راوړی و اذا خلو او کله چې ستاسو نه جدا شي عدو چکونه لګي علیکم په تاسو باندې الانامل په ګوتو خپلو باندې من الغیظ د غوسې نه یعنی ډېرې غوسې د وجې نه په ګوته باندې چکونه لګوي انسان چې غوسه شي نو ګوته باندې چک لګوي الله فرمایي چې تاسو نه کله جدا شي ستاسو سره دومره بغض او حسد دی چې د ډېرې غوسې د وجې نه په تاسو باندې او د ستاسو دپاره په ګوتو باندې چکونه لګوي الله ورته فرمایي قل موتو بغیظکم ته ورته فرمایه محبوب کریم چې په دا خپله غوسه کې مړه شي ان الله علیم بذات الصدور بشک رب العالمین د زړونو په زړونو کې چې څه هم موجود دي په هغې باندې عالم دی دوستانو ما د اخیر آیاتونه لږ په منډه منډه باندې وویل انشاءالله العزیز چې روان درس وي د دې آیاتونو مبارکه او لږ به نور هم وضاحت کوو ځکه چې دغې شته خبرې سره لږ تړون موجود دی چونکې د وخت پروګرام دورانیه فکس وي د دې وجې نه مزید خبرې تر وي انشاءالله په آینده پروګرام کې کوو په دې آیاتونو باندې هغې وخته پورې اجازه غواړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ